درناوی می ومنئ. پس از خبر خپرونه کې به نن د اروزګان په هغې پیښې تم شو چې له امله یې په کې په یوې پوستې باندې او هغه مرکز چې چیرې د ملي اردو یا د افغانستان د ملي پاو سرتیری میشت او بالاخره هلته یو ډول د دوی عام وژنه رامنځته کېږي. وسلوال طالبان یې پړه پر غاړه اخلي او دفاع وزارت مني چې د دې پیښې تر شا د دوی لاسو مخکې. تر دې بیا د ورځې په تر ټولو مهمو خبرونو تم کیږو. ولسمشر غنی له پاکستان سره د سولې د خبرو په چټکتیا ټینګار کوي. هغه چې د پارکې د سام په غونډه کې خبرې کولې دغه ورځ زیاته کړه چې پاکستان باید د ترهګرو له ملاتړه لاس واخلي او په خپله خاوره کې سخت دریځو ته اجازه ورنه کړي. ولسمشر وویل چې د امریکا د نوې ستراتیژۍ له مخې د جګړې په ماهیت غور او خبرو ته د کېناستو زمینه برابره شوې ده. خو په عین حال کې پر حکومت د نظر خاوندان لخوا د فساد پر وړاندې د مبارزې او له نړیوالو سره د سام په شویو غونډو کې کړې ژمنې په نه عملي کېدو کې حکومت پاتې بولي. دوی وایي حکومت او خلکو نړیوالو ته په حساب ورکولو کې رښتینولي نه ده مراد کړې. د مالیې وزارت بیا د سام په غونډه کې وویل چې له اداري فساد سره جدي مبارزه د ملي یووالي حکومت په لومړیتوبونو کې ده. امنیسټي انټرنیشنل یا د بخښنې نړیوال سازمان په خپل وروستي رپورټ کې ویلي دي چې له اروپایي هیوادونو څخه د افغان کډوالو راشړل د دوی لپاره د اندېښنې وړ مسئله ده. په عین حال کې په افغانستان کې په تیرو کلونو کې په بېساري ډول ناامني زیاته شوې ده او د بخښنې نړیوال سازمان د یو رپورټ په خپرولو سره ویلي تیرو دوو کلونو کې 10,000 افغان کډوال له اروپا ایستل شوي. دغه سازمان وایي افغانان د هغه تړون له مخې له اروپا شړل کېږي چې افغان چارواکو په سر کې ولسمشر د مرستو د ترلاسه کولو په بدل کې له اروپایي هیوادونو سره لاسلیک کړی دی. اخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ریکس ټیلرسن د پاکستان د برخلیک او راتلونکي په اړه اندېښنه ښودلې ده، خو په عین حالت کې یو ځل بیا هم د پاکستان پر رول ټینګار کړی دی او ویلي دي چې له پاکستاني سیار سره د هغه خبرې په ثبات ورټولوي. هغه ټینګار کړی د نوې ستراتیژۍ له مخې به له هند او پاکستان سره د ترهګرۍ د له منځه وړلو لپاره کار وکړي. اصلی موضوع ترا ګرځو. د اروزګان ولایت په چورې ولسوالۍ کې په یوې هغې نظامی مرکز باندې چې د افغانستان ملی پاوځ پکې میشتو د وسلوالو لخوا برید کیږي او په پایله کې شپږویشت سرتیري په داسې یو حالت کې وژل کیږي چې یو یې هم روغ نه پریښودل کیږي. طالبانو د دغې پیښې مسؤلیت پر غاړه اخیستی او په عین حالت کې د دفاع وزارت د دغې پیښې د څلورو ورځو تیریدو وروسته بالاخره پر دې اعتراف وکړ. وی منله چې دغه سرتیری محاصره شوي وو او په پایله کې ووژل شول. دوی ویل چې د سیمې پر وړاندې اضافي ځواکونه لیږل، خو تر هغې مخکې چې دوی ورسیږي د طالبانو لخوا دغه ناورین رامنځته شوی دی. په ټوله کې دغه موضوع څومره د اندېښنې وړ مسئله ده. غواړو چې د سیمې له مخاورو او دغه راز په ولسي جرګه کې د شکایتونو اورېدو کمیسیون رئیس ښاغلي عبیدالله بارکزي سره پرې تم شو. بارکزي صاحب، تاسو ډېر ښه راغلاست. ډېره زیاته خو چې زموږ بله منلی ژوندی اوس خیر اوس تر دې مخکې چې راشو ستاسې ځوابونه هم واخلو په دې حکله چې واقعا دغه ناخواله او ناورین څنګه رامنځته شوی دی. ستاسې په اجازه به ګران لیدونکو وقفه واخلو، تر هغې وروسته بیرته راګرځو بیا هم له بارکزي صاحب څخه د دغې پیښې په اړه معلومات. راغلاست استویم لکه څنګه چې باس مطرح شو د اروزګان ولایت کې د شپږویش سرتیرو بې رحمانه وژنه وه چې څو ورځې وړاندې رامنځته شوې او په اړه یې دفاع وزارت اوس غبرګون ښکاره کوي. په دې اړه ټولنیزو رسنیو کې هم غوغا خپره شوې ده او ګڼو افغانانو خپل نظریات هم وړاندې کړي دي. بارکزی صاحب راسره دی، په دې اړه یې نظر غواړو. بارکزی صاحب، هغه څه چې په اروزګان ولایت کې د چورې ولسوالۍ په دغه نظامي مرکز باندې تیر شو، یا دغه هډه یا دلته چې افغانستان د پاوت سرتیری راټولو، واقعا ماجرا څنګه وه او دغه پیښه څنګه رامنځته شوې، هغه اطلاعات چې تاسو سره دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. باسین صاحب، تا ته
ستاسو د تلویزیون تخنیکی همکارانو ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته زما ورونو خوندو ته د افغانستان په داخل او خارج کې خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. په ډېره خواشینۍ او تعصب باید یوه ګیله ولرم چې زموږ ورونه، زموږ مطبوعات، زموږ تلویزیونونه تر اوسه پورې زموږ د ملي اردو، زموږ د ملي پولیسو، زموږ د ملي امنیت قهرمانان، هغه قهرمانان چې خپل لاسونه نظرانه کړي دي، خپل سرونه په خپل لاسو کې نظرانه کړي دي، د ناموس دپاره، د خاورې دپاره، د اسلام دپاره، د دې وطن دپاره، خو تر اوسه پورې هغوی وژل شوي یادیږي. حال دا چې ولسي جرګې په دې به په مطلق اکثریت مصوبه هم صادره کړې ده چې دوی ته باید شهید وویل سي. لا اقل دا د دې حق دی، د وژل شوي او د شهید په بابین کې د شریعت د نګاه سره ډېر فرق دی. نو زه به دا ګیله لرم د ټولو مطبوعاتو سه باید دوی شهیدان وبلل سي. زما په اند شهیدان دي، د شریعت په حکم شهیدان دي، ځکه دا هغه کسانان دي، د هغه قهرمانان دي چې خپل په وینو، خپل په سر تر دا دمه پورې دا وطن ساتي. او دا زه و ته چې پر دا میز ناست یو، دا هم د دوی د قربانۍ نتیجه او ثمره ده. رابسو اصلي ټکي ته، د روزګان ولایت په مجموع کې تقریبا څه باندې یو نیم کال کېږي چې د داسې بد سرنوشت سره مخامخ شوی دي. د دې ټولو لامل، اگر چې زه د دغه ستاسو د تلویزیون د لارې ټول مرکزي ادارې او افغانستان ته وایم چې زه د هیچ چا سره شخصي دښمني او تربګني نه لرم، او نه د کومې معاملو پر سر باندې د چا سره خصومت لرم، نه داسې یو وکیل یم چې زه شرکتونه لرم یا پروژې لرم یا په اصطلاح معاملې لرم. فقط د خلکو استازی یم، د خلکو درد، د خلکو تکلیف باید بیان کړم او پر حکومت باندې خپل نظارت. دغه انجینیر نذیر خروټی چې د کومې ورځې سروزګان ته د والي په صفت تللی دی، موږ په اول سر کې دی ډېر تاییدوي. یو حساب دا چې دی بې طرفه د بل ولایت سړی دی، بل حساب دا چې دی مجاهد دی، جهاد کې پاتې شوی سړی دی. ما بدبختانه وایم چې درې لاملونه وو. یو دا چې دی په خپله بې حده په فساد کې ښکیل سو ډېر ژر. یو چارواکی چې هغه اول سړی په فساد تخته سي، ټوله اداره ته دغه د فساد دا مرض دا سرایت کوي، دا موالي دی. دا ګور د روزګان مشکل د چا د لاسه پیښ دی. دومه خبره دا وه چې د قومو په مابین کې پر ځای د دې چې اتفاق راولي، همغږي راولي، ورورولي راولي، قومونه یې ټول سره وپاشل، سره ټوټه ټوټه یې کړو، نفاق یې راوستی. درېیمه خبره دا چې د بې حد هلته قومي مسایلو ته لمن ووله، او په ضمن کې یې طالبانیزم ته زمینه برابره کړه. د ده په دوره کې په یوه ورځ زه هلته وم، شاید د ثانی هم دوه اتیا پوستې په یوه ورځ سقوط شوې. بې ټاکه، بې جنګ، بې مقاومته، هیڅوک تر اوسه نه محکمه سو. هغه څنګ خلک تر هر چا د ده په څنګ کې ډېر زیات په عزت ناست دي. او د ده په وخت کې موږ ډېر یو ښه د ده د راتګ سره ډېر یو قوي د ملي اردو د لیوا قومندان درلودی. محمد رسول خان مې دی ډېر یو قوي قومندان د امنیې مو درلودی. اما د ده په راتګ سره ده هغه ونه زغمل، هغوی د دا خاورې ساتنه کول، هغه دواړه لیرې کړل. نور یې داسې ضعیفه قومندان د امنیې او ضعیفه قومندان د لیوا راوستل چې څه ده ویل، هغوی کول رالی د ولسمشر سه اجازه هم واخیسته چې د دې ټوله ولایت په راس کې حتی د یو پوستې د قومندان تغیر و تبدیل هم د بل چا سره نه و. دا ټول ولایت د په وخت کې د تیکه تیکه سو. پر نورو خبرو به نه غږیږو. یوه بیلګه هم دا ده چې د چورې په ولسوالۍ کې، د چوری د ولسوالۍ اصلي لاملو سبب به زه درته وایم. د چوری ولسوالۍ دا اوس په الحاله برحاله مخکې خو 1515 نفره تشکیل د ملي او محلي پولیسو موږ درلودی چې هغه اوس راکښته شوی دي 390 نفرو ته. د 390 نفرو د جملې څه زما ده، دا اوس معلومات دا دی چې موږ هلته 201 نفره موجود لرو. 201 نفره پولیس چې موجود دي، د تقریبا 400 قصب، دا معنا چې نیم په نیمه خیالي پولیس د دې نیم په نیمه خیالي پولیسو معاشونه اجرا کېدل. دا د جناب والي صاحب او د دغه ګمشته سوي یو ساتنمن د پوستې هلته قومندان کړی دي، د قومي ملاحظاتو پر بنا باندې چې اغلاوې د سره شرکانولې. یوه وجه خدا ده چې کله کېدای سي چې د څلورو کسو چوکیداري دوه کسه وکړي، دا یو ظلم دی. بل زموږ د ملي اردو کنډک چې هلته تشکیل 1400 نفره دی، د دغه 1400 نفرو سه یوه ټولۍ زموږ د ملي اردو په ګیزاب کې ده، یوه ټولۍ په چارچنو کې ده، په شهید اساس ولسوالۍ کې یوه ټولۍ د دایکنډي په ولایت کې ده. څه هم په دا وخت کې په مرکز کې و چې د 2500 په شاوخوا کې زموږ د ملي اردو پرسونل هلته موجود و. په دغه وخت کې چې زموږ 2500 پرسونل د ملي اردو موجود دي، او 200 د ملي پولیسو چې دا ټول 4500 سي، د طالبانو چې زما اطلاع زه دغه وطن په چوره کې زه زیږېدلی یم، د روزګان ولایت چورې ولسوالۍ اوسېدونکی یم، تر کومه ځایه چې زما معلومات د 2000 په شاوخوا کې طالبانو اشار کړی و باندې. یعنې د 2000 او 1500 چې لا هم پرانی چې 1500 پرسي، یعنې پر هر 1500 نفرو باندې چې
پنځه نفره د دښمن یو نفر د حکومت او هوایی حمایه ونه لري، نو ته فکر وکړه بیا هم د دغه پولیسو او د دغه اردو قهرمانی او سرشندنه و چې د ولسوالۍ د سقوط څه وساتل. زه خپل ولسوال او دغه د کنډک د ملي اردو قمندان او د قمندانۍ معاون او ورسره د ملي امنیت تلته څوک چې کارمن دی دا تقدیروم، او پولیس او اردو چې بې حده قرباني ورکه وجنګېدل لیان دي، دا د دغه اردو پر قهرمانی باندې دلالت کوي. که دوی تسلیم سوي وای موږ به ویلی، یعنې نه مرمۍ د دوی تمامې سوي دي، نه ډېر وخت په محاصره کې پاتې سوي دي. دوی د جنګ په اوله شپه په شهادت ځکه رسېدل دي چې د دوی تعداد د شلو دېرشو نفرو په مابین کې او د دښمن تعداد اساسا چې مسله او ابهام رامنځته کوي په دې مورد کې دا دی چې دفاع وزارت نه په دې اړه څوک خبر کړل، نه یې اضافي ځواکونه هلته ورسېدل، او بالاخره پایله یې دغه ډول یو دلته د دفاع وزارت دلته خبره دی. دلته خو زموږ د نظام یوه ډېره سهو غلطیا دا ده چې دوی د والي څخه د قولي اردو کار هم اخي، د والي څخه د قومندان د امنیه کار هم اخي، د والي څخه د رئیس د امنیت ملي کار هم اخي. دلته په کارو کې مداخله د موازي جزیرې د قدرت جوړې دي. دغه والي غلط راپور مرکز ته ورکړي چې دلته خیر خیریتي څه شی لا نشته. ولې دفاع وزارت وایي چې دوی څلور ورځې د مخه خبر دوی محاصره او دوی په جریان کې، ولې اضافي ځواکونه څلور ورځې نه دي محاصره شوي؟ زه تا ته څه وایم، ستا اصلا زه هم کار نه کوم. په اوله شپه په شهادت رسېدلي دي، شواروز نه دي پاتې شوي، د دوی د دغه دېرش کس په شاوخوا باندې. زه خپل ذهن نه نویم بارک زی صاحب، تاسې خبرې ته توجه وکړئ. هغه څه چې د دفاع وزارت وایي چې څلور ورځې مخکې دغه ځواکونه محاصره شوي وو، په دې معنا چې دوی محاصره کې وو خو دوی نه دي توانېدلي اضافي ځواکونه ور ورسوي. دا د دوی څرګندونه دي. ویان نه یم، زما معلومات دغه دي. زه ګړۍ په ګړۍ زما وطن دي. دوی ویان دوی وکړي بارک زی صاحب، ستاسې نظر د ولسي جرګې د غړي په توګه غواړم، هغه شکایتونه چې رامنځته شوي د دفاع وزارت مسؤلیت څه دی؟ ګوره زه درته وایم چې دا خلک په اوله شپه په شهادت رسېدلي دي، یعنې یو شواروز هم محاصره کې نه دي پاتې شوي. دا خلک داسې وګوره قربان، دا خلک د شلو څخه تر دېرشو نفرې پورې د دوی تعداد او هغه ځای ورته د نیازو منده وایي، هغه قریه چې دا د دوی بیس په کښې کې و. پر دغه شلو دېرشو نفرو باندې یو تعداد پولیس هم ورسره دي. پر دې تقریبا پنځه سوه نفرو طالبانو جنګ کړی دي. دا دوی نه دي د دې څه شهیدان شوي چې د دوی مرمۍ نه وي، یا دوی په شپو شپو په محاصره کې پاتې شوي دي، وژل شوي دي. البته نور بیزونه ډېر په میاشتو په محاصره کې پاتې شول چې هغه سقوط وکړي، مرمۍ یې نه درلودې، هغه په شهادت ورسېدو. مګر دغه سرتېري وجنګېدل تر دغه وخته پورې چې ټول شهیدان شوي، یو هم په ژوند نهشو تسلیم. نو بناان ټوله غلطیا په چا کې ده؟ په والي کې ده. اوس هم زه تشکر کوم پر یو اړخ باندې، د ملي اردو د لیوا قومندان هلته تللی دي، ځان یې رسولی دي، رئیس د امنیت ملي رسېدلی دي، قومندان د امنیت تر اوسه هغه د جنګ په حالت کې دي چې الحمدلله هغه سقوط او ولسوال ورسره دی. هغه سقوط د ولسوالۍ رفه سوی دي، جنګ تر هېواده مهار سوی دي. مګر بله ګیله لرم زه د اوس د دغه ځای ږغ پر کوم، زه به انشاءالله دغه درې کسه راوم غواړم، تقدیر به یې کړم. ځکه په دې شرایطو کې ورغلو چې تیاری نشست نه شو کولی، په دې شرایطو کې هغه جنګ ته دوی ځان ورورسوي. په دا باب یې تقدیر کوم، په ولسي جرګه کې مې پیشنهاد کړی. اوس دلته مسؤلیتونه راګرځي او تقسیمېږي بارک زی صاحب. په دغه باب یې پوښتنه بیا ځینې وکړم، دوی دې واوري چې تاسې ولاړست په چوره کې، تاسې څو پولیسو ته معاش ورکوئ او عملا څو موجود وي؟ نو دغه خاین کس، دا غل کس ولې محکمې ته نه راکشوي؟ مسؤلیتونه تقسیمېږي او د ساختار او جوړښت له مخې د والي صلاحیتونه د دفاع او دغه راز کورنیو چارو وزارتونو تر حده پورې هغومره پیاوړي نه دي چې باید واوسي، لکه چې تاسې ورته اشاره کوي. دفاع وزارت ته بیرته راګرځو، دلته کنډکونه موجود دي اروزګان ولایت کې، د بل هر ولایت په څیر هلته اډې موجودې دي د افغان امنیتي ځواکونو. خو په دې مورد کې دوی د خپلو ځواکونو څنګه نه خبرېږي چې تاسې وایي والي راپور نه دی ورکړی؟ نو دوی خو خپله اطلاعاتي مرکزونه لري. نه والي نه، ته دا ارشیف وګوره. په هغه ورځ د ازادي راډیو سره، حتی په هغه ورځ د دا چورې د جنګ خبره چې دلته موږ نارې کې چې داسې بد حال دی، بعضې چارواکو درواغ وبلل چې شی لا نشته. وروسته هغه چارواکي بیا نشست یې نشو کولی کښېنست ستلی نه سوه چې حالت یې د نږدې ویل دي. خبره خدای کنډک دی، ما درته وویل چې د یو کنډک تشکیل د شپږو تر اووه سوه نفرو پورې دی، اما د چورې په کنډک کې دوه نیم سوه نفره موجود نه وه. ګزاب ته یې ورکړی دي خدمت یې، د کونډي ته یې ورکړی دي، شهید اساس ته یې ورکړی دي، یو تعداد یې خو بیا هم د دفاع وزارت مسؤلیت. نو د دفاع وزارت مسؤلیت بالکل دی، زه د دفاع وزارت مسؤلیت نه ردوم. داسې د دفاع وزارت په دا ورځ، زه د سهاره سه تر ماښام اخته وم چې یوه تیاره نه پیدا کېده چې هلته مرمۍ و مهمات ورسېږي. هغه تیاره بیا څنګه پیدا شوه؟ دا زموږ د حکومت
حکومت ټول کار دغه سره نه پیوند کار دی څو تیاری د لوی چولا واخره په فکر کوي بارک زاس د والی په بدلون سره دا سونه حلي بالکل یو قوی مدیر یو ګران لیدونکو وفاق نو بارک زاس بیر ته پاک والی ژوند والی کولای چې ولایت وساتي ډیر والانو ساتلې دي اما دغه سی ترسوس والی د پاشد والی ولایت تباقی او تبا کړی دا چې د والی مسولیت سو دفاع وزارت په دې مورید کې څه مسولیتونه لري راځو پرې تمکیږو په عین حال کې نور امنیتی مسؤلین هم چې په ولایت کې موجود دي وقفه اخلو تر هغې وروسته بیا هم پس از خبر دوام لري پس از خبر ګورې تاسو به هم خره خلاصو برګز لکه څنګه چې پوښتنه مطرح هم شو هغه ډول چې لیدل کیږي اوس مسأله دا رامنځته کیږي چې اساسا کله چې ګورو امنیتي جوړښتونو ته ځینې داسې ولایتونه دي چې ویل کیږي د یوه یا څو محدودو افرادو پر مټ باندې ولایتونه صادل کیږي په هغې کې د هلمند ولایت نوم یادیږي د څو نورو محدودو ولایتونو نومونه هم یادیږي چې هلته وړ امنیتي مسؤلین دي په اروزګان کې دلته سونه ډېر ښه پر ځای سوال دی وکړي پر هلمند نو پر اروزګان تجارت شروع دی هلته چارواکي د ارګ پورې ریښې لري فساد یې در ارګ را رسیږي او هلته د هلمند والي هم کل اختیاره دی هر څه چې کوي هلمند یې دی تباه کوي د اروزګان والي هم کل اختیاره دی داسې تباه کوي برعکس بیا په کندهار کې چې کومندان د امنیې مستقل با جرأته اجراءات کوي هغه د کندهار یې ساتلی دی قندار دی عمومي ښکار نه دی یلمنم دی عمومي ښکار دی روزګانیم ښکار دی چې هغه د غزمج والی صاحب یو بیلګه ده دا یو مثال زه درته په دغه ورځ د جنگ په اول ورځ چې زما د ډیرو تپ تلاش د وزارت دفاع او داخلي پر یو ولس وار زولاړ مرالم یو د درې تیارې بوت یو تیارې کې ډیر زر مرمۍ ورته کښته کې چارواکي زما ژغوري په ډیر زر مرمۍ کې چې ماته معلومات وسو د یو طرف پوسټو ته درې زر د پیکا مرمۍ درې زر د کلاشنکوف مرمۍ شپږ زر ورسېدي ولګر سره نظر راغلی دي څلور وی زر هغه سمته دغه قرارګاه کې دغه د اسکر په شهادت ورسې دغه طرف ته انتقال شو چې اکثره طالبان ته ورسېدې د دې پښتنه څوک وکړي خو ما درته ویل چې په سره غرمه د ترینکوټ په مرکز کې اتلس کسه قومي مشران د پښتون کې په شهادت رسېدلي دي د یو قاتل نه دی معلوم په سره غرمه د ترینکوټ په مرکز کې د دکاندارانو څخه غیر مسؤل وسلوال ججاخي والي له ورسې دی وایي زما زور نه پرسېږي ټوله ګورم زموږ دا اوس هم دا اوس پیلي قومندان د لیوا قومندان د امنیت رئیس د امنیت ملي او د پیلي اداره که یو ښه قوي مدیر والی ولري روزګان به بالکل د غلط وساتي قومونه بور سره ودرېږي قومونه ټول تکا تکا کړی دي په فساد کې در دغه ځای پورې غرق دي د ایسای په خدمت کې دي کور په اسلام آباد کې دي اوس ټول دا مسؤلیتونه چې تاسو ول لومړی پښتنه در منځ کې برګ ځای سپ چې تاسو د روزګان د وساتي په توګه پولیسي جرګې کې د کېتنو کې مسؤلیت په دې مورید کې د تاسو دفاع وزارت سره خبرې کړي ځکه دا د امنی قومندان اړوند ډیر نه خبره ته در اصلي خبره وسم بت ځانواړې رئیس جمهور د حکم کړی دی چې وزارت دفاع امنیت ملي وزارت داخله د روزګان د والی به اجازه هیڅ اجرات تل نس کولای او هم چنان په علم کې ځکه چې دغه ستکات کړي او قندار بیا برخه سغه سره کم دی دا ټول ګناه د مرکز اساس د مرکزی ادارې نو وزارت دفاع حکم څو خولې دا تقریبا یو کال کیږي د ولی خبره باید رئیس جمهور سره پښتنو کې چول کړی دی ځکه زه دغه وای نه ماغه څه چا کتونه دي هغه مې درته څنګه د دفاع وزارت مسولیتونه د داخله وزارت وخت چې رئیس جمهور ورته وای چې ته به د په خوښه ولی بیا هم تاسو انتباه څه ده دلته څه تړاو او څه سلیقه موجوده ولی پښتنه بیا درې جمهور څوک چولی ما څه چا واقعیتونه دي او د نظارت جنبه د زما مسولیت ته هم درته دغه د امنی قومندان ته تاسو اشاره ورکوي چې واکونو لایحې پورته صلاحیتونه ورکول کی دا ولی ورکول کی دا شخص څوک دی کم د امنی قومندان تاسو ول چې د امنی قومندان ته ولسمشر په ځنګړي فرمان کې ټول امنی قومندان نو عالم دریات کوي دا دوه والیان د هلمند او د روزګان والیانو تر رئیس جمهور دغه حکم کړی دی چې وزارت داخله وزارت دفاع ریاست امنیت ملي به مطلق ته دوی په مشوره او څوک لري کوي او ټاکي د د په وجود کې په یو کال کې دا اتم قومندان د امنیت شتا کل کیږي ته فکر وکړه په یو کال کې اته قومندانان چې بدلی جوړا بدلی ام چې نن ریاست امنیت ملي زه اوس بیا وایم نه د امنیت د ملي امنیت د رئیس شکایت څوک لري نه د امنیت قومندان سره د ملي اردو د قومندان سره پاک سپیشل خلک دی ولاړو د جنگ سره کله چې تاسو بارګزای صاحب اخیری پوښتنه کوم شل ثانیه وخت لرو ډیر لاند جواب راکړئ
فکر کوي که والی بدل شي ستونزه حلی؟ بلکل چې یو قوي مسلمان داسې والی چې هغه د طالبانو دښمن او د عیسای دښمن د پاکستان دښمن افغانستان ته ژمن وي انشاءالله په ظرف د یوې هفتې په ظرف د یوې میاشت کې به په روزګان کې بلکل بهبود راځي دی نه چې تبدیل شي موږ یې تبدیلي نه غواړو باید محکمې ته دی او د ده دارودسته راکش شي زه ډېره دوسیه دغونې دوسیه لرم د ده په باب دغونې دوسیه لرم ډېره مننه کور مودان او د دغه درو کسانو سه بیا د چورې ولسوال رئیس د امنیت ملي قومندان د لیوا قومندان د امنیت د دې سه تشکر کوم چې چوره د مرګ په حالت کې وساتل او نجات ډېره مننه کوو جناب بارکزی صاحب زموږ بلنه منلې او ګران لیدونکو په همدې ځای کې پس از خبر رانغاړو خو د چورې او رزګان ولسوالۍ هغه موضوع البته د دغې ولسوالۍ وروستۍ ناخوالې او ناورین هغه څه دي چې په اړه یې ګڼ نور اندېښنې هم شته او دا د هغو ناامنیو پس لړزې بلل کېږي چې په افغانستان کې په ګوټ ګوټ کې روانې ده چې په دې مورد کې کوم ارګانونه مسؤول وو په دې اړه بارکزی صاحب خپل نظریات وړاندې کړل پس خبر پای ته رسو راتلونکې خپرونه تحول ده مه یې هېروئ